سایل سیب دغا دو شیرونه دی چې وای دا ترمی ترمی شونډه به متر نشي ملګرو دا ترمی ترمی شونډه به متر نشي ملګرو تر سو چې وساقی د دې جامونو سوکیدار او سایل دا منم چې ستا شړیش لول ساندی سایل دا منم چې ستا شړیش لول ساندی خوشحال به پګی بیلی د شالونو سوکیدار